السلام علیکم زه فواد باچا نن به زمونږ ټاپک چې دی اگین په سایبر سکیورټي ریسورسز چې تاسو راشئ cyberpashto.com لاندې بیا د ویب سایټ ته راشئ ډیپ ایمیج کلین چې دی دغه ما اکاونټ راخو اکاونټ پکې فری راغیږي ځان خل 15 پټوان تاسو فری اپلوډ کولای شئ دې ته وس کار وکم زه چې پټو وته زه اپلوډ کما لکه سات لزه دا ویډیو ورته مې پټو ته صرف امپورټ کما سینم پاس ها نو ما پټو خپل اپلوډ کو اس ټیسټ کومې دلته چې دا شاوي کده وروي وي چوز انهانسمنت اپشن چې کوم دي سمره پوری تاسو دا انهانس کوي کنه زه به لیست کار کوم چې انهانس په ولې کوم 4 times تا enhancement wow all right reduce noising چې دا په موږ reduce کو او لګوري به sharpen کو دا به کوم وخت کې پکار راځي دا په وخت کې پکار راځي چې تاسو یا س کرایم وشي یا سی چلو شي او هغه تاسو فوټیج چې کوم دی تاسو کیمرې نه راواله آنلاین او هغه فوټیج چې کوم دی هغه تاسو بیا مطلب دا لري چې دا غي کس مخ نخکار یا کس اپورټونټی کلیر نه نو په دې ټایم کې تاسو دا انهانسمنت ټول چې کوم دی دا استعمالول شي ګور ما یو مخ استعمال کړو ټیسټ لپاره یو کریډټ می استعمال کړ دا فری اکاونټ دی نو که تاسو سره ایمیل یو سوې چې بس راغوي او سلور ایمیل چې 15 پټوان چې کوم دی هغه به تاسو ته فری لګه کیږي انهانس کیږي په شوي نو زبوس دا انهانس وامه د وس راغی دلته او زما پټو دی نو ګور چې څومره پوري لګه کیږي مخ ته راځي okay now 100% دی روان دی دا اگین رائټ ګوروز دا راغی یعنی تاسو خیال کوئ د یو اس بلر شو د بخانه پټه د بلر شو او کولای کې باندې غنی دا ازما خیال چې دا ما په نوکیا موبایل کې وکړ پس کې وخت ډیر مخکینه پوه شوي 2005 خو باندې تقریبا 7 کې به ما وکړم یا ټو که 7 I don't know خو اینه اسی تاسو ایمیج تاسو کلیر کوي تاسو بیا باقي کې لګوټي ریلایزیشن کوي چې یاره دا کس چې دی دا څوک دی دا کرایم چې یا کړی دی یا نه دی کړی نو دا ډېر زبردست ټول دی او زما په خیال چې تاسو ډېر خوښ شي دا ایمیج نیورال نیټورک ایمیج انهانسر چې کوم دی پوه شوي زبردست کلیریفیکیشن کوي او پټوان ډېر زبردست خپلې برابري تاسو ته نو زه امید کوم دې ته لګي ډیپ ایمیج دی پوه شوي ویب سایټ هم دلته دی او کنه نو تاسو دلته په دې cyberpashto.com باندې تاسو ته د کده شي نو اگین زینه بوس وای چې یاره دا په موبایل کې شته I don't know د لار شي موبایل کې هم شته که سو یوز اپ او all these شته بګي خو موستلی تاسو هم کله دي سي انالایزینګ کوي او یا دي سي سایبر سکیورټي ټول استعمال نه هغه بیا کمپیوټر باندې کی موبایل او په ټابلیټ باندې څوک دا شنه استعمال هغه سي غپته هغه د مخه نه نشیتله اوري زه امید کوم تاسو انجوای کوم السلام علیکم